بسم الله الرحمن الرحيم نندرتي وبحترين عمل خيما دا عمل چه سوك هم كي دا انسان ببوداشي دا عمر بدير زياد شي لكن دا انسان نظر ببالكل نكم زوري كي دا انسان نظر بلورست ورز آغا خيستكي گي وسيوا كي گي با کل چه انسان بودا كي گي عمر سوا كي گي دا نظر کم زوري كي گي کچ کم انسان دا عمل كي روزانا صرف يول الزر دا کلمات وي دو انشاءاللہ دا نظر ما نکم زور کی گی ورست و رزبا دا نظر نور هم سوا کی گی عمل در تخیما خود سواب پنگت ماندی دا ویڈ دیو دا مخری فوست کئی شیر کئی چی نور مسلمانانو چس چی اگا پیدا ورسی عمل سنگ دی دا هر منزن رستا دا هر منزن رستا بایت الکرسی وائی کچی کلا ولا یعودو حفظو هما دیتا رو رسی دا با یعو لزل کرت پکی وائی سو برزل دا الپاز بپکی ولا یعودو حفظ ما دا پکی یو اول زلوای 11 مرتبہ پکی دوای او بیا په خپل غوتو باندې چوب کی او پلاس پسترګو باندې بیا راکغی هر مانزن رو صدا عمل کوي بډا بشه عمر بده ډیر شي لیکن نظر بده الله جل شان هو نه کمی او نظر کې بده کمی ناراضی سو په پنځه پنځه دا ویډیو مسلمانان ته ضرور شیر کړي تاسو څه شي تاسو هم الله جل شان هو دې اجر درکې جزاک الله خیرا.